د سلام پر وړاندې کولو سره د ولس بجو خبرونو ته خراغلاست. د غور په دولتيار ولسوالۍ کې د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ په نښته کې څلور طالبان وژل سول او یوولس نورې ټپیان دي. د غور د والي ویاند عبدالحی خطیبي وایي دغه پیښه تېره شپه هغه مهال رامنځته سوه چې یو شمېر طالبانو د یادې ولسوالۍ په یو شمېر سیمو د برید هوډ درلود. د نوموړي په وینا په دې پیښه کې دوه افغان سرتېري هم ټپیان سوي دي. لبلوري د هلمند په نهر سراج ولسوالۍ کې د بهرنۍ ځواکونو په هوایي برید کې د دولت څلور وسلوال مخالفین ووژل سول. د هلمند ولایت رسنۍ دفتر مسؤول د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره وایي په دې عملیات کې تېره ورځ د یادې ولسوالۍ په ازبکیانو سیمه کې ترسره سوي. د یادې ډلې یو اندازه چاودونکي توکي او یو موټر هم ویجاړ سوی دی. د خبر پاڼې د معلوماتو پر بنسټ په وژل سوو کسانو کې د کامل په نامه د یادې ډلې یو قومندان هم شامل دی. د نیمروز په چاربرجک ولسوالۍ کې د دولت وسلوال مخالفینو د وسلو مهماتو یو زیرمه کشف او ترلاسه سوه. د نیمروز د سیمیزو چارواکو په وینا د دولت وسلوال مخالفینو غوښتل له یادو موادو څخه په ګټې اخیستنې د یادې ولسوالۍ امنیتي وضعیت ګډوډ کړي. د سرچینې په وینا تر اوسه د پیښې په تړاو هیڅوک نه دی نیول سوی. هغه پوځیان چې په خپلو دندو کې ناغېړي کوي له دندې بل لري او له قانوني چلند سره به مخ سي. د ولسمشر لومړي مرستیال د هېواد د یو شمېر شمالي ولایتونو له سیمیزو چارواکو سره په لیدنه کې له دې سره سره چې د جګړې په مشرۍ کې کمزورتیا مني خو ټینګار کوي چې دغه ننګونې د دندیزې ناغېړۍ له امله دي. دوی له افغان پوځیانو غواړي څو وروسته له دې خپلې دندې په جدي توګه پر مخ بیسي. د کندوز ښار په بشپړ ډول د ترهګرو له شتون څخه پاک سوی دی. د کندوز د جګړې قمندانان د دې مطلب څرګندولو سره کندوزیان ته ډاډ ورکوي چې وروسته له دې به په یاد ولایت کې افغان وګړي له کوم ګواښ سره مخ نسي. دوی همدارنګه د وسلوالو مخالفینو لخوا د سپر په توګه د ملکي کسانو له کورونو څخه ګټه اخیستنه هغه موضوع بولي چې د افغان پوځیان عملیات یې له خنډ سره مخ کړي دي. او د پاکستان حکومت د طالبانو درې لوړ پوړي غړي نیولې دي. د پاکستان د اکسپرس ټریبیون ورځپاڼې د طالبانو له خولې څه نوې غوښتنې واخیستل سلسلې کلي دي چې پاکستاني پوځیانو د طالبانو یو شمېر لوړ پوړي کسان د افغانستان د سولې خبرو اترو له پروسې سره د نه همکارۍ له امله نیولې دي. خو د مشرانو جرګې ادارې پلاوی د پاکستان دغه کړنه د عامو خلکو غولول بولي او د سیمې له هېوادونو غواړي سو اسلام آباد د افغانستان په تړاو د دوه مخي سیاست او نه رښتینولۍ له امله نور هم انزوا ته بوځي. دا وتر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا د الله په امان.